افغان لوبغاړو په تیر 1300 نوي لمریز کال کې د ورزش په برخه کې نږدې 130 مډالونه ترلاسه کړي دي. دغه مډالونه له بهرني وسلو څخه په بیلابیلو برخو کې لاسته راوړي دي. په 1300 نوي لمریز کال کې افغان لوبغاړو له بهرني وسلو څخه 130 مډالونه ګټلي دي چې پکې 130 د سرو زرو، 29 د نقرې او 350 د برونز مډالونه دي. د دغه کال په لومړۍ ورځو کې د افغان لوبغاړو لوی کاروان په سویلي کوریا کې په آسیایي سیالیو کې ګډون وکړ چې د کرکټ او تکواندو په برخه کې مډالونه وګټل. همداراز په دغه کال کې تکواندو لوبغاړو په تاجکستان کې په یو لړ سیالیو کې 30 مډالونه وګټل چې پکې د سرو زرو او برونز مډالونه شامل دي. د جدود برخ لوبغاړو هم د سویلي آسیا هیوادونو ترمنځ په سیالیو کې 8 د نقرې او 0 د برونز مډالونه ګټلي دي. همداشان د کیک بوکس ملي لوبډلې هم پرتګال کې په نړیوالو سیالیو کې 2 کمربندونه افغانستان لپاره ترلاسه کړي دي. د 1300 نوي کال د سور په شلمه نیټه د کرکټ ملي لوبډلې په آسیایي سیالیو کې اتلولي ترلاسه کړه او د اتلولۍ له کپ سره افغانستان ته راستنه شوه. په دغه کال کې د اولمپیک ملي کمیټه او د بدني روزنې ریاست د کار د ښه کېدو لپاره سره جلا شول، خو له دې سره د دواړو بنسټونو ترمنځ ستونزې زور واخیست چې په ورزش بده اغیزه وکړه. هغه جنجالونه چې د اولمپیک د کمیټې او بدني روزنې د ریاست ترمنځ وو زیات زیانې زموږ لوبغاړو ته ورسو. موږ تیر کال زیات مډالونه ترلاسه کړي وو، خو اوس موږ اتیا مډالونه ترلاسه کړي. هیله ده چې په 1300 نوي کال کې دا ستونزه نه وي. د اسد په میاشت کې د وزن پورته کولو لوبغاړو په ازبکستان کې په نړیوالو سیالیو کې د دریم مقام ترلاسه کول ترڅنګ 2 د سرو زرو او 2 د برونز مډالونه وګټل. د سمبولې په میاشت کې د 2015 کال د کرکټ نړیوال کپ نندارې لپاره کابل ته راوړل شو او له 24 ساعتونو څخه وروسته پاکستان ته ولېږدول شو. د نور لوبغاړو ترڅنګ د نجونو ورزش هم د پام وړ پرمختګ کړی دی، خو نجونې د زیاتې پاملرنې غوښتونکي دي. د ښځو ورزش پرمختګ کلی دی که رویای شوي زیاد پرمختګ به وکړي. په 1300 نوي لمریز کال کې د کرکټ د 19 کلن لوبډلې د اتلولۍ ګټلو ترڅنګ وکولای شول چې د 2016 کال نړیوال کپ ته لار پیدا کړي. همداشان د فوټبال په برخه کې هم زیاتې کورنۍ لوبې ترسره شوې دي، خو ملي لوبډلې په یوې لوبه کې د پاکستان لخوا ماتې وخوړه. د دغه کال په وروستۍ ورځو کې د زورخانۍ ورزش د برخې لوبغاړو په نړیوالو سیالیو کې 1 د سرو زرو مډال ترلاسه کړ او د کرکټ ملي لوبډلې د لومړي ځل لپاره د 2015 کال د کرکټ په نړیوال کپ کې شپږ لوبې ترسره کړې چې یوازې په یوې کې بریا ترلاسه کړه. مشکلات یا په سلیکشن کې یا په لوبډلې په پرفارمنس کې د دوی یو ټکی مونږه یاداش کړی دی او ان شاء الله په دوی باندې به کار کیږي. د آسیا حرکاراتی هندبال غیګنیونې موتای وشو لوبغاړو هم وکولای شول چې په دغه کال کې افغانستان لپاره مډال نو وګټي. په افغانستان کې د ورزش په برخه کې له ټولو ستونزو سره سره بیا هم د افغان لوبغاړو لاسته راوړنې د پام وړ وي. لوبغاړي هم هیله مند چې وکولای شي په راتلونکي کال کې له دې زیاتې لاسته راوړنې ولري. وحید الله فیصل پای، آشنا تلویزیون، کابل.